راته مړه پراته وه هلته د بغار ډېر بغار یې مې غټ کړي وو. او بس میره تا سوالات کېناستم او بس نه به کته سته پورته او نه هېڅ ځای هم نشته. او ته خلک ولیدل چې دلته مړه پراته وو؟ ټول دې ولیدل؟ څوک څوک؟ پلار مې او ټول مې ولیدل. دا تابوتونه ورته تاسو تیار ایښي؟ دا څومره وړي وو؟ دا خو مطلب مونږ خو 9 کسانو هغه وه چې 9 کسان دي خو بس الله پاک 9 کسانو غږ و چې لاړل؟ بس الله پاک مهرباني وه. په 9 کې څو لاړل؟ 15 لاړل. 15 لاړل. اوس هسپتال کې څو دي؟ اوس 4 هسپتال کې یو د ماشومه 3 الریډي کمپلیکس کې پراته دي. که زموږ دا ډېر سخت سچویشن دی چې زخمیان هسپتال کې او بیا 15 مړي وتي، بیا 2 نور خلک ویني، بیا ماشومان خبرې کوي چې 2 تابوتونه نور هم پراته دي، نور هم حالات سخت دي او نور هم دلته درد ډېر زیات دی. دلته مې کور وانه ناسته وه، دلته مې کور وانه ناسته وه او دلته یو بچی دلې ناست و او یو دلې ناست و، بچی مې ناست و دلته ناست و او په منځ کې مور ناسته وه. او ته چېرته وې؟ زه بازار کې وم. ما هیله ته وړی خاموله وکړه، بورو خاموله وکړه، ما کچي خاموله وکړه. زه چې راغلم تابوتونه مې ولیدل، اوسیونه مې ولیدل، هغه مې ولیدل. کله مې څو مړي وو؟ 2 مزامن وو، 2 مزامن وو، یو مې لور وه او یو مې کور واله وه. صبر وکړه. چوپ شه ورکړه. یو مې وراره دی او یو دا ماشوم نه کړ کې چې پراته او درېیمه خورینه تلي هغه هسپتال کې او بس میره تا سوالات کېناستم او بس نه به کته سته پورته او نه هېڅ ځای هم نشته او نه به څوک خیر غواړي او نه هغه هېڅ څه هم نه راکوي راله. په ده چې نه څه شوی دی؟ داسې راله دا چارې ګولې دلې ورکړې؟ هغه چارې ګولې دله ورکړې. دا خو ټول کور کې مطلب چارې خورې شوي دا هم چارې یې ټولې؟ ټولې چارې دا ټولې چارې اینه دا هم چارې دي راشه وښیه راته. دا هم چارې دي راشه دا هم چارې دي. دا ټولې چارې دا ځان دی او دا ځان دی او دا ځان دی اینه دا ځان دی دا ځان دی دنه چارې راوښتې نه شي؟ دا ځان دی نه دا ځان دی او دا ځان دی دا ځان دی دا ځان دی دا ځان دی او دا ځان دی او دا ځان دی ټول غلبې دي. کم دي وکیله؟ دا د ماشومانو غوښې؟ دا د ماشومانو غوښې دا ټولې دا وردا دي، دا سلاد دی ګوره، دا دی د یخني دی نښه ده، دا ټولې هیلې دي بوټې تاسو چپاړې وخواو. یو مړ غاټ سړی و، یو بلال پسې و، یو د بلال نه وړوکی و، یوې خور وه او یوې خور وه، یوې کپړې راوړې وې ځانله کپړې به ځانله وګټي. د چا راوړې وې؟ سامانونه راوړې سامانونه هغه دا کپړې راوړې وې دا مونه راوړې چې وبې ګټي ځانله پاتې شوې دي؟ تر پاتې شوې. یو دا رور دی دام لیونی دماغي علاج اینه دام خدم دی دغسې چې کوم روغ دی هغه 3-4 او شپږ کاله وشو لا پته هېڅ پته نشته مړ ژوندی ورک دی. چې دوی کم یو روغ وه تلاپاته یې به کور مشران مشر دا صاحب دی مشر ور دی بچپن نه
عجز داسې دی پوه شي دی مشر دی دی دویم دی ټیک ده دم د ذهني حالات کمزوري پوه شي بل چې کوم کشر و ټیک و هغه ایران له چېرته په غلا وختو مزدورۍ پسې خوارۍ غریبۍ پسې لا پته شوی پته نشته چې مړ دی ژوندی شپږ اووه کاله وشو یو ماما مو زمونږ ماما و هغه به دومره غوا وزې موزې اخیستې توړه به یې بچو له دې له پیدا کوله هغه خدای پاک ورساوه پوه شي هېڅ اسره نه وه دی عجز به ګاډي مزدوري کړه دومره توړه به یې ګټله چې یاره دې بچو له به یې راوړه چې بچي لږ راغوټکي شو دغو بچو به یې ټنګلي راټولول چې یاره ځه که نور څه نه چېرته لږ څه به پرې واخلو نو راوړي یو مور ته چې مور یې وګوره نن مې دومره ټنګلي راوړه ګوله پکې هغه والا چېرته له هغه نه پاتې شوي وه چې لړه کړه څنګه لمنې نه لړه کړه مینځ شو رادرازې وه دا غوښې تاسو په خپله ټولې ولیدې کاکا دا مونږ واورېدل چې دا به د ماشومان چې وو که نه دا به په روزانه بنیادونو یعنې هر ورځ به هلته تلل هلته به اوبه به یې وروړې هغوی له به خدمت هم کوه ملیشې والا له هغوی به چې چېرته ټنګلي منګلي ګوله موله کوکې موکې به پاتې شوي ورته ویې ځئ بچې دا ځان له ویسې خرڅې کوي دې ځای نه به یې کاکا دا بمان به ورته هغوی خیل چې دا وړی کور ته هغوی ورته وویل ولې که نه ورته هغوی ورته او که نه راشه خبره وره وګڼې پس هغه وویل خیر دی ملیشې والا وویل بس دا به یې سره ټنګالي به یې ورکړه چې ځان له خرڅ کړي نو هغه دومره نه پوهېدل چې دا غټ بمان دي هغه ورته وویل چې دا مسرو دی ګونه ډز نه کوي پوه شي چې دلته یې راوړه لمنې نه څنګه لړه کوه یوه مې دا خورزه پاتې شوه څه بچای دا یوه ماشومه پاتې دا ماشومه معمولي لګېدلې ده دا یو ماشومه پاتې به دا قدمې خورزه ته څه نوم یې مالیا مالیا ښایي مالیا وا چې کله الیا تا درس اورېدلی و درس دې اورېدلی و غټ ډز و خبرې کوه زویه تاسو را شو دیلی دا سره کور کې دغه منډه کړل ته داسې منډه کړل چې منډه یې کړل د وړه لور ما یاسمین ته دغسې څنګه منډه کړل که نه دغه سره تیږې سره یې سر ولګېده تیږې سره یې سر راولوېده پټاخې به راډز وال او دا الیا چېرته وا ټایم کې الیا ته چېرته دلته کور کې وم زه دا هغلته وې خو دا هغه سیټ دا هغه سیټ ده دلته وې چې ډز وشو بیا کوم بلا وې منډه کړه بلال کوټې له ته ورته وویلې بلال کوټې له یې غرواله او بیا او ته خلک ولیدل چې دلته مړه پراته وو یې ټول دې ولیدل څوک شو په ما مو رسمونه او ټول مو ولیدل چغارې نه کوو نه څنګه مې نه وایي نه بس په هغه ساعت یې سعودي وه تا هغه یینې ورڅه ولیده ورته وایه اینه موږ سر پاکېږي ورته وایه باچا اجې دلته ناسته ډېر بخار مې غټ کړي وو نو کور راته خوښه شو ما باندې پرېښودې ما مزه چې لا نه شي ګورې خو ما نه پټېدلي وو چې بس خیر دی نین به یو لسو کې هم راته ښې پټ بله اس په خپله بیمار یم که ما به له مزدوري کوله خښتې به مې له جوړولې خو زه بیمار یم عجیب په کې غریبي ډېره وه که نه ټول عمر غریبي خو خیر د ما ځانه قلیس دي لګیا وم هسې به مې اخترې کوم په لاس باندې ادي ته کوله مزدوري کوله ما مزدوري دا چېرته دلته خپل کور کې مې کوله خښتې مې جوړولې او د بچي پې ساتل ما چې پرېږدېد خلک راپورې نه خاندي که له غوڅورو خورو له راسپینه ګیره وه وایي چې زه ښه یم چې دا ژوندی شي به چې زه بیمار شوم بیا به راباندې هر کار بند شو که نه ما به بلکونه جوړوله غورځوله به مې د لیمن پې وړاندونه را پیدا کول د لیمانو چا ښځې نه راکولې خو بس مې نه کوه په شوکو په دروغو په رښتیا دغې کړی وو ښه دی ادې بس حوصله وکړه دا ژوند دی او دا کیسې پکې کېږي صحیح ده که نه بس حوصله وکړه
لور زوی هغه ماشوم هم ګرانه وسه دا دی وایه ماشوم مې لېږلی دی هغه ده سړی دی خیر دا دی وایه ته څه ویل غواړې نور څه غواړې مزوی حکومت ته دا سوال دی چې کومک ورسره وکړي قدرمنو لیدونکو دا موږ هغه کور ته راغلي وو پرون چې دلته کې یو بم بلاست وشو بمونه تخرا شول دا کور دی چې هلته بمونه خلاص شول د ماشومانو وینې پرتې تاسو په دیوالونو باندې ماشومانو غیښې ولیدې هلته د هر څه حالات دلته ما مخکې د ماشومانو څپړې هر شی په شاورو سوری په بمونو سوری دا کور دی مونږ دا غم دی او بس دلته غریبي و غربت و که د ماشوم د ټنګلۍ نه مې دغې پر راوړو چې خرڅ یې که ملک څه پیسې یا څه غربت مې پرې راکم شي نو دا غربت وخوړل موږ چې غربت ختموو هم نو په بمونو باندې وژل کېږو ډېرې عجیبې کیسې دي افسوسناک امر ده چې مړه شوي والا ورته خپله چې دا کور له 100 ځان د خرڅ کوو بیا بمونه هغوی دومره ادراک نشي کولی چې دا بم دی یا دا نه ډسپوز شوی او دا یې ورته ډز وکړي بهرحال هغه هر څه یې پرې راوړل و د ماشومانو د چپلو و د ماشومانو د کور یوه تماشه جوړه کړه یوه تماشه